أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. سورة طه آیت نمبر 77. د دې نمبر کې دا تیر شو چې مقابله وشوه د موسی علیه السلام او د جادوګرو منځ کې، او هغې الله پاک مغلوب کړو، موسی علیه السلام غالب نو فرعون نه خو خلاصېدل ګران کار دی. او دته دوه مشنونه اواله شوي و موسی علیه السلام ته، یو دا چې فرعون له دعوت ورکه د دین زما د خدای، او دویم دا چې د خپل قوم ته آزاد کا، ازادي دا د دین آزاد کا او د غلامان. نو دعوت خواه و نمانه، دعوت خواه مقابله وکړه، او اغا ازادی چی دن اغا دار روز زکر چی پا نور و زینو که دا ذکر شوی دی چی دور تاوی موسیٰ علیہ السلام چی زمان دا قوم پریده ارسل بنی اسرائیل، بنی اسرائیل ازاد کن، اغا خو نازادول. نو دل تا خدای پاکوی لیدی چی مونگا موسیٰ علیہ السلام تا وحی اکلا چی تا دا خپل قوم دا شپیش پی او باسا بس او دا دین دین اوزه. ولقد اوحین او دی بزا پسی درزی امخ که بیازو گورم او دی بگوری، او پا تحقیق سرا اوحین الی موسی مونگا وحی اکلا موسی علیہ السلام تا ان اسر بی عبادی اسرا یسری اسرا د شپې بوتلو ته وای، نو ته د شپې بوزه زما دا بندگان، فضرب لهم نو جوړ کړه د دې لپاره طریقا یو لار، فی البحر په سمندر کې، یبسن اوچلار په سمندر کې اوچلار، نو دا به زما د قدرت یو زبردست علامه چې سمندر کې به لارې جوړېږي. او نور زینو کې تیر شوی دی کنه صبر روانم دی چې موږ ورته وی چې ته دې دریاب له کونټه راواچو، او دا کونټه په خپل هیڅ نه دی ګوره، زما قدرت پدا چې کوي چې دې دریاب کې بلاره جوړی کې نو هغه راواچولا. الله پاک ویل لري تضرب بعصاک البحر سمندر له کونټه راواچو، فانفلق فکان کل فرق کالطود العظیم، هغه چې کونټیرا واچول نو هر یو قبیلې د پاره یو لار داسې جوړه شوه ته به یو غر ودرېده، داسې دولس قبیلې او دولس لارې جوړې شوې او هرې قبیلې خپله لار پېژنده، نو ته به پکې یو لار جوړه کې اوچا یا بسن اوچا لار، لا تخافو درکن ولا تخشا. دو قسمه یری دی، یو دا چې دیره پسی شا تر روان دی سره د الله لشکره، او دوی مداره چې دا اوبو دی یو خوابل خواب اوبو ولاری دی خدا سی تغر پا شکل ولاری دی، پس اوبو ولاری دی، اوبو گتر نشوی نه نه اوبو ولاری دی، بس نو اصی نه چلو که دی دایر راشی چی گره دا اوبو برا رور گری پا خطا امون بووسی نه ولا تخشا دایر بنا که بره، او خپل محبوبانو سره شوق داسې کوي. ما خو درته ویلي دي کنه چې و القیت علیک محبتا منی، تیر شوی دی کنه ما خپل مینه په تا در اچولې ده، او بیا ورته ووی واصطنعتک لنفسی
موسی ته ما خپل ځان له جوړ کړي نو ته ولې یاره کې چې کني او ببر ایوځي چې مونږ ووسی دوبم کی او لا تخاف درکن درک را لاندې کولو ته وي د دې په مننه یریږي چې فرعون به ما را لاندې کی یا زما د قوم به را لاندې کی نشي لاندې کول لا تخاف درکن ته به نه یریږي د را لاندې کیدونه ولا تخشى او نو به یریږي د ډوبېدونه خدانو نو دا تسلیح موسی علیه السلام ته ملو شو فهو قوم تال نو ویلې چې دا شان چل وی کوئی راځه دې مخکې او خلق ورپسې او هارون علیه السلام عمر سره او قوم عمر سره نو چې عین دې دریاب ته ورنږدې شو کنه او دې خلکو شاته وکړه اوس دوړي دي ځکه فرعون سره د خپل لښکر او د لوی حساب کتاب را روان دی ورپسې نو الله ویلې نو دې خلکو دې پیغمبر حضرت موسی علیه السلام ته وې انا لمدرکون را لاندې کړو جی را کرا پسې ا دریاب سره خو وګورو اخو که ورننه و نوتو نخو نبشو نبشو بیگو خدا دنخو نقلشه خدا خراغه داره اخو تبه کلا نا ترسی نشکره انما عی ربی سیهدین ما سر زمان رب ده او ما تا اس لار خی ما تا چل خی اس نو دقا سات کی منگوی اس پونتیر آواجر نو پتو لخصه خو قران په یو ذهن کې کنه یو ټوټه یو ځای کې وي بل ځای کې بیا به تر ټوله فاتبعهم فرعون نو فرعون په دې پسې شو بجنوده سره د خپل لخر یو ځای خو نو اخوا اخیری کس ته بنی اسرائیل هغه بهر شو او ته د سریاب نه بل غاړه ته ا دې خوا په کې د اخیری کس وردن نشه فرعون اخیری کس لخکر ابا کی وردن نشتا ابا کی او دوم ربی وقوف انسان چرکت دا دریاب خورتا زر پیری مخی بلی دلی دلی کرن دا سی مخی ولارو او اوچ لارو ابا کی تو دا سوچتا کہتا دا سنگ ہوشو و اعناد و دشمنی و غزت خدا سی و شیر جی فندر بیا پا سوچ نا سوچ تینا ختم کی کنا نو بس جوڑو رو دیم پیورا گئی نو چې ټول لخکر سره د فرعون ټول لاو لشکر د وچې لارې منځ ته شو فغشیهم نو راخور شپې من الیم د دې سمندر نه ما غشیهم هغه شی چې کوم راخور شو یعنی هغه اوبو کې دنه عذاب نو راګیرې کړو او بیا خدای پاک ویلې خلق ټول هغه ټول دوب شو ختم شو او خدای پاک د فرعون باره کې ویل چې مونږ هغه ته وې فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية نن به مونږ ستا وجود را بار کو او دا به بچکو نجات اور کو استاد ظاهري وجود لسره د دې لپاره چې ته اند خلقو لپاره درستنو خلقو دا پارا دا ما دا عبرت نمونه جوڑکی من ره نو نور باقی لخکر خو دوب شاخو ختم شا او دی چپی را او برز او بار او بار بیا او اصل عبرت دا آغا خلقو دا پارا چې چا دی لیدلی او پا دی شکل چې دا زان تخده وی اصل عبرت خو دا غی دا پارا او سنی خلقی جگور دی خو تی این عبرت نشی اغشتی دکا چی دی خدای په خدای نه لیدل کنه او هغه د اغي خدای په خدای په کرسی لیدل او د په خیال کې خدای خدای کنه نو پاتې شو دا چې دا وسنی فرعون کوم پروت نه دا هغه دیو کنه دا غزان له بس د سورې نوس کې تر شه ک اینو ایبا او ک نینو نو وی دې خبره دا مطلب دی چې مونږ په دې باندې قرآن قسم نشو کولی چې دا مکه فرعون دی ښه دې چې ني دا دې وځه
دا لاس چې دی نو دا د بحر قلزم نه په 1800 کسی کې وصلی دی انګریزانو. دی خو په هغه وخت کې سمندر را بهر کړ او بس خلکو ولیده او خلکو ته نه څه عبرت حاصلو هغه ته حاصل کړ او بس بیا چپې وردننه کړ. دا دې څه د موسی علیه السلام د وخت نه خو د په مصر کې اوسه پورې نه پروته. دی خو په سمندر کې بس نو رک شو، بس ختم شو. بیا 1800 کسی کې د دلای شروع پیل کړی ښه، او 1984 کې بیا په دوه نه لګېدلې قسم یې تکړه، او بیا دې جاس کې کې خو دا تابوت ولا او پیرس ته وړو او الته هغه ونه مینه ولا ختم کو ګیرې ته اوخرایله امی مانیس پاکی لگی دیدی امی ولی اخری لی نو دا تورات و دا انجیل وینا دادا تی فیران پاکی نزی دوب شوی، لخکر دوب شوی دی فیران نزی دوب شوی، فیران پا خپل مرک اسی مرده. او قرآن ویلی تی اغرقنا ہو مونگ اغا غرق کر، نو بیا اغا جی کم ٹیم کی او ڈاکٹر دی ڈاکٹر موریس بوکای ہے، اگر پا فرانسیسی کی کتاب لکلی دا اگر پا انگلیس کی ترجمہ شوئے دا بائبل قرآن اینڈ سائنس، اگر کہ اگر دا خبر اقرار کرلے دے چھے مونگ دا اگر دا وجود اگر اگر اوکا تا سل دا ویار سچی اوکا نا سرمن دا اگر نما دا چھے کم تحقیق اوکا نو دا چھے دا قرآن خبر ٹک دا او دا تورات کی تحریف شوئے یا انجیل کی تحریف شوئے دے دا اگر وجود چھے دے نو اگر دا ابو نمر دے اغه دا وجود اغه دینا اینا معلومیږي چې دا وونه مړ دی. ما له بیا چا په واتس اپ باندې یو کلیپ را لګېلو، بلکې هغه کلیپ په زما په خاطر دی یوټیوب باندې موجود دی. هغه کې یو د کیسه کړه دا هغه کې دا ټول خبره کړه دا موریس بوکای باره کې ویلې دي چې هغه چې کله دا تحقیق وکړي چې قرآن چې دینه دا د وونه مړ دی نو هغه دې تحقیق سره مسلمان شوی دی، هغه نه دی مسلمان شوی پورې. ا کلیپ غلط دی ښا، دوکه پی نشه شد تازه نه تازه لیم سوک درو لیگه دوکه شد پی موریس بوکای نده مسلمان شد. خدا تخیج کرده ده چه دقا ده ده ابو نمون ده او ده بنده اغا کتاب لیکلی ده بایبل قرآن اینڈ سائنس. نو لاش ده اغا پروت ده که دیشی ام ده غیی بس قرآن ده نیو جده امقا ده دیشی او دا قرآن سمجھ چی دے نا پا دے خبر نا دے موقوف چی مونگا دا پتاو لگو چی دا موقع دے کرنا دے قرآن چی سویلی دے غدق کری چی مونگا دا غلاش رابار کا چی دا خلکو دا پارا نمونش دا ای قرآن دے ویلی چی دا قیامت پوری بھائی. وَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى او گمراک فرعون خپل قوم لرا او ہدایت ورطا اونکا پلار نکول گمراہ اکول. بس خبر اخلاص شو، فرعون او داغلا او لشکر ڈوب شو، خو دا فرعون ټول قوم نه ډوب شوی. ګوره د ډېرو خلکو داسې خیال لی چې د فرعون ټول قوم ډوب شوی دی، نه ټول قوم نه ډوب شوی، فرعون او د هغه سپایان ډوب شوی دی، لشکر ډوب شوی دی، قوم قبطي قوم نه ډوب شوی. قبطي قوم په مصر کې اوسم شته، یعنی اولاد موجود دی هغه شته، خو لشکر ڈوب شوی دی، سپایان ڈوب شوی دی او فرعون پا خپل ڈوب شوی دی. پیغمبر علیہ السلام لچایو وین ذرا لے گلے و ماریا نو اگر دا اگر قوم ہو خوا قبطی قوم دا فرعون دا قبیلی خدا ہو نو قوم شتا، بلکہ یو وقت دا اسرائیل و دا مصر جنگ ہو نو اسرائیل خوزان تا موسیٰ والوی نو جمال ابن الناصر دا مصر او کمرانو ناغوی دا فرعون بچو را پاس ہے میرا تاریخی صدا دا خبا دید دریاب نپوری وات. اللہ پاک اوی یا بنی اسرائیل احسانات پیز بادیوس اے دا اسرائیل بچو قد انجیناکم، اسرائیل یعقوب علیہ السلام توی منگا تاسو لا نجات تر کړی دی من عدوکم تاسو د دشمن نه چې فرعون دی. ووعدناکم او منگا تاسو سره وعده کړی و جانب الطور الایمن
د تور غر په خي طرف باندې دا د موسی علی السلام هغه زید چې کومه کې راځو نیاز کړل دی الله تعالی وسره ونزلنا علیکم المن او مونږه نازل کړی دی د اسمان نه مرکوز کړی دی په تاسو باندې المن ترنجبین ان دا یو شیل که څنګه چې چړي او په ونو پسې نښتې او خلک یې را شوکوي نو داسې یو شی د چلو په شان چې په ونو نښته و او دوی به سار ځایله را شوکو خوړه به خوږ به خوږ شی به و لکه الوا غوندې شی به په هغه پورې به نښته و په ونو پورې او ځان له به را شوکو او هر سار چې به پاڅېدل نو تازه به را ختلې دا د الله تعالی د احساناتو نه یو غټه خبره وه وسلوه او مړزان بټیر دا بهترین غوخه ده نو دا بټر خو بار څوک خوري نه نه د دې لپاره دا احسان پدې و چې هغه په خپل راتلل او دې به راټینګول او تښتېدل نه یو آسماني نعمت ده او نه هغه خلک نه خوري څه نه نه د دې لپاره مفت راتل او راټینګول به او په خول به او تښتېدل به نه بلکې بعضو خو ویلي چې خدای پاک ولې پکا پکا یې ورکړي خو هغه نه وي خو دا ځان له یو نعمت دی چې هغه نه تښتي نه او راټینګې خوري کلو من طیبات ما رزقناکم تاسو خوره د پاکیزه سیزونو نه چې مونږ تاسو له درکړي دي کوم ولا تبغوا فيه او باغې کې د حد نه تیرې مکوي ګوره اصل کې د سیزونو دیتا من جانب الله بغیر د مهنت نه ملاوېدل نو دوه سیزونو دي ښه یو هغه چې بني ادم ته بالکل بے مهنت ملو شي بے خواره ملو شي نو دې لپاره کې د بخل نه کار نه اخلي ګوره او چې کوم سیزونه په دغه خوري کړی نو کاغذ له ذخیره کې نو خیر دی په دې دا مطلب دی چې تاسو پیسې وګټلې زمیدار یو یو کړه او ته هم واچو به او فصل وګو به پیسې وکړه کنه او بنوم راو خاطه او به غب لو کړه او به وبلې وکړه په لې دا کار وکړه کنه دا په دې اوس په یو لاس لا سولې نشي کنه نو کندو بدل لټکی او لګ لګ وخوري خو چې کوم شی ده ته بالکل بے مهنت ملو شو او هغه دې ذخیره کوي نو دې دوانو قابل دې ځکه چې دې باندې تاسو په لاس خوښ وي خو سار له نور خدای درکې کنه نو دې ته دا چیزونه بالکل بے مهنت ملو دل او د خدای د طرف نه حکم دا او چې دا د سبا د پاره مونږ ته سار به نور درکم کنه وی به یې پته کو نه لګي ګیره ګیره نه کی نو دا ما خبره ده زانه ونه کړه غواړي حدیث شریف کې راغلی نبی کریم علیه السلام فرمایي وې د قیامت پورې به ګورې چاته هم سشیس خاشوي نو د فراق سشیبا چاته خاشوي نو کجری بنی اسرائیل د الله تعالی هغه نعمت ذخیره کولې د سبا لپاره نه نو ای په بل شي الان کو اسی یره کې دې چې سبا لبی نه او کې به خدای موږ سره وځم اوس خاصي وکړو فرج غونه چې د قربانې کو خدای رب ولا ولا پر ورسره وي نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دا سيزونه مبيا نسخه کېدل کې دي دا بخل نه وکړي چې دا چې مجه کوم شي باندې سره مهنت وکړي نو که سبا د پاره دې نو زه ټیک تک نه دا خو ته مو ملو شو نو ولا تبغوا فيه دا مطلب دی چې دې کې سرکشي مکه وای خو چې صدا تقدی وي یا قشانو کې فيحل عليكم غضبي ورنبي ابو دربان ما غضب را نازل شي ومن يحلل يحلل عليه غضبي فقد هوا او چې چا باندې زما غضب نازل شو نو دا برباد شو واني لغفار او زه بشک ډیر مغفرت کوون کې ما لمن تاب اغه چاته چې څوک توبه وباسي او امن او عمل صالحا او ایمان وروړي او نیک اعمال وکي ثم اهتدى او بیا لوی هدایت حاصل کړي بیا دې خلکو وی وی موسی خدای نه خو خدای ډیر شکریا ده چې مونږه د فرعون نه خو خلاص خدای چې د جون ته رول د پاره خو با سن نظام او سن قانون او سن سبا پکاری سزا بیتی با پکاری دی پاگی مونگ جن تیر دکا مونگ دا فیرونیانو مخمنز کی وقت تیر کرده نو آ دا فیرون پا منز کی دا وقت تیر رولو سا مطلب ده
جس کی لائٹ اس کی بینس والا قانون ہو، نو اس بمدہ سی کنے سزا بیتا ہو قانون بئی دا ظلم خلاف بسکاری سن نظام بئی آوی ایبا وی قدیتا ہوا ہے چرا کرا اغتا اندازہ وا چه ما تخو اللہ تعالی دا پیغمبری پیوزے کرا کرے دا چه اغا تور غر دے یرنو چه دے سوال دا پارا ان دے تور غر تا ورشمانو خبئی نرا روان شو دا صرف زمونگا دا پیغمبر علیہ السلام و سلام خصوصیت چه ندا اغا پی وحی د یو زمان پورې خاص نه، نه د یو مکان پورې خاص نه. زمون په خپل پیغمبر باندې وحی سو پیرې راغلی ده، سلیری زره پیرې وحی نازل شوی ده. دا د قرآن آیتونه نه ګورې ښه، د قرآن آیتونه خو شپږ زره دوه سوه دوه څلوېښت دی. تاسو خو به خیر په دغه کې دا اورېدلي ختم قرآن که نه، چته ختم قران یا مقرره ولا راوستي ناغوي وي دې ما شوم شپک زرا شپک سوا شپک شپتا ایتونه یاد کړی دي دا چې وای ګم او یو مور پلان له مبارکي ورکه دې ما شوم شپک زرا شپک سوا شپک شپتا ایتونه یاد کړی دي دا دروغ دی ها قران شریف ایتونه شپک زرا شپک سوا شپک شپتا نه کني وې ماره دا قران لاس کې دي او به غاله وته کنه نیمه ګنټه په لنګ کې سیوا په نه لګي دا جو ویو یو ایت خو منش ماره کنه خو صورت اخر ته وره جو نه ایتونه دو سو چیا سی خو په سوره بقره کې او دو سو په عمران کې دو اور بجلا دي پس 114 وو چې ماره پس اخر کې په کیلکولیټر راځه مګه جو نه ته جوړيږي مګه ایتونه خو 2000 شپک زرا 200 او لک د پاسه دي هغه لک د پاسه کې بیا لک اوپر نیچه شتا خو وحی چې نازل شوی دا نه سلیری زرا پرې نازل شوی دا باقی دا احادیث دی خواه دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغا احکام دی چاگه تا وحی غیر مطلوع وی یعنی تلاوتی نکی گی تلاوتی پا قرآن کی نکی گی اور نور دی دا احکام دا اللہ تعالی او دا پا هر موقع نازل شوی دی پا هر جای کی پا سفر کی پا حضر کی پا کور کی پا بار پا جمعات کی او پا کور کی او پا دا غذا پا دوران کی او پا بستر پا ملاس پا او د خلکو په مینس کې او په جدا یوازې ځای کې تر دې پورې چې په عرش او په فرش دلته مو اسمان کې هر ځای کې او دا وحی چې دا موسی علیه السلام ناغه وی چې رماته په پیغمبري چونکې په یو ځای کې را کړی ده د دې وجهنه د دې کتاب دا رښتو لپاره مکه ځای ته ځم د دې وجهنه د ټولو پیغمبرانو پیغمبري محدود ده اگر یو خاص زمانه او د مکان سره خاص ته موسی علیه السلام زموږ پیغمبر خو نه دی کنه د امت محمدی پیغمبر خو نه دی هغه د بنی اسرائیل پیغمبر دی موږ ایمان راوړو او د پیغمبر علیه السلام پیغمبری ته دا هغه د زمان او مکان د قید نه آزاد دا هغه د هر چا پیغمبر دی د هر څه تر فرشه د هر چا پیغمبر دی رحمت العالمین نو عالمین او کې هر څوک راځي او پیغمبری له محدود ده محدود ده نو لاړ کوئی تور ته لاړ الله وته وای و ما اعجلك عن قومك يا موسى ته څه شي په تلوار راوسته د خپل قوم نه اے موسی ولې په تلوار راغلې ا قوم نه چاته پریښو ده قال اغه وتوی هم اولائی علی اثری اغه زما په قدمونو را روان دي مطلب دا اغه زما تابع دي وعجلت رب الیک رب لترضى او خدای ما تلوار په دې باندې وکړه چې ته زما ناراض شې زه دا غینه روان روانه په تلوار را دې د پاره راغلم چې ته زما ناراض شې او ظاهره خبره ده چې د دنیا د هر انسان خواهش ته د دنیا د هر مسلمان خواهش ته چې الله دې زما ناراض شي خدای دې زما ناراض شي نو موسی علیه السلام مو ته وی خدای دې د پاره زر زر راغلم خلکو نړوان نړوان چې ته زما ناراض شي
پیغمبر علیہ السلام ته الله پاک وی والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللاخره خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. پیغمبر زب تعالی دون صدر کم چت به زمان رضا شي زخر رضا رضا ما چت به زمان رضا شي. او د دې امت یو شخصیت ته هم دا یو عجیب اعزاز حاصل دی. په حدیث شریف کې راغلی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی پیغمبر علیہ السلام ابو بکر رو وقتا ورتوی وی ابو بکر اس ابو بکر سو وپات دل جم دے دے سن پاسمان کی وطن ہوئی پا جنت کی پا دی دنیا کی پا جم دنی ورتوی ابو بکر وی اللہ پاک راتا وحی را لے گلے دا او را تیویلی چی دا ابو بکر نتقو سوکا چی ابو بکر زستان رضای ما خود تو زمان رضای کنا تو پس رضا کی گئی آپا جڑای ابو بکر ویزو خو رضای ما خود تو پس رضا کی گئی تو رضای خیر بارحال دا موسیٰ علیہ السلام پوزیشن دے دے کسا کمزور نہ دے زکا ہر انسان پا دے تکل کی دے چی اللہ رضا شی زه په تلوار د دې لپاره راغلم چې ته زمانه راځې. قال فإنا فتنا قومك نارو تارزو که الله پاک ورته فرمایل وی مونږه په ازمایښت کې مبتلا کړې دي قومك استا قوم من بعدك استان رسول چې ته راغلي هغه په یو ازمایښت کې مبتلا شوی و اضله مستامریو اسامری گمراه کړی دي فرجع موسی الی قومه. اوس دا سامری کې کم دی کنه نو دا د ذکر بیا ورپسې بیا مرضی خدای دې کې بشری دا چې دا سامری د قران د وینا مطابق خدای سامری دی خو تاریخی خبره ده. قران او حدیث نه دی ویل دا چې یو تاریخ دی خدای دې اکثریت خلقو دا چې علما ویل چې دا سامری نو موسی او دا غم نو موسی او ښا او موسی علیہ السلام موسی نو د موسی علیہ السلام تربیت چه ده نو ویدا د فرعون په کور کې شوی او دا یو عجیب ناشنا خبره ده. د سامری تربیت هغه د جبرئیل امین په لاس شوی خو همدا تاریخی خبره ده. اهل کتاب و نمن کل ده. لکه ده مور و پلار دوار امرو او ده پا یو غار که پاته شویو نو اغا یو چیلی پا ده مسلط کلا ابر اطلا و دل بیر پخلی که تی ورکاو اغا با ده جوپو ده اغیه نلوی شویو نو شاعر ده دینا شعر جور کرده وی فموس اللذی رباه فرعون مو فرو فموس اللذی رباه جبریل و کافرو وموسى الذي رباه فرعون مرسل. اغه موسى چې د جبريل تربيت کړی دی نه اغه کافر شو او اغه موسى چې د فرعون تربيت کړی دی هغه پیغمبر دی. او د دې باره کې بیا لږ تفصیل نو شته په اور پسې وایو. فرجع موسى دوی ښا دا فرعون دا کار کړی دغه سامری دا چې کړی نو دیرا واپس چه موسیٰ علیہ السلام الی قومه خپل قوم تا غضبان سخ و سخ اصفا او خفا وقتو اردو کی خلق کوئی غم و غصہ کنا نو دا اصفا غم غم جن او غضبان و سخ چه قوم لرو رسید قال یا قومه نو وی اے قوما الم یعدکم آیا تاسو تا وعدا نو اکڑی ربکم ستاسو رب وعدا حسنا کلی وعدا تاسو رب دے وعدا نو اکڑی جی تاسو لبا کلی کتاب درکی وعمل بکوی افطال علیکم العهد آیا بتاسو دا زمانہ دیر اگدشو لیکن دیر وقت تیر شو ام ارد
سلوی خروج تیرے شوئے ہوئے خبل دے کے ویلی دی سلوی خروج موسیٰ علیہ السلام کوئی تور باندے اللہ پاک سر راز و نیاز دیر کرے دا دینا دا پیرانو چلہ ثابت دا خا یو خود تبلیغ چلہ دا گورے دا تبلیغ کی خودش چلہ نہیں آگی کہ سلور میں اچ دیو نور وہ میں اچ دیو کائلی و دری روزی ہو اگر جدا کی سر او یو چا تصوب سره تعلقی کنه غته پتا نو هغه په خانقاه کې سلوي خروج ته ری او هغه کې چله وباسي په خوا باندې پیرانو داسې په غرونو کې په دغه کې به هغه چله به وباسي نو دا موسی علیه السلام هغه چله چې کوم ده نو دا چله یې ستره په کوی تور کې عبادت یې کړې زموږ شریعت کې شته ګوره خله سورځه اعتکاف اعتکاف څه شي چله دا کنه خو چله خو سلوی خروج ته وای کنه دا خو لږ روزي او مقصود خو ما به ځان له ناس او خلک ولا نه زیرا دی او یعنی عام ماحول ولا خبرې ونه کوي او جمعه کې بنا چې خدا کشه دي ام اردتم ان يحل عليكم غضب من ربكم او کنه تاسو دا اراده ده چې الله تعالی در باندې خپل غضب را نازل کړي فاخلفتم موعدي اتاسو ګورو د ماده وعده د وخت نه مخالفتك تاسو سلوی خروج نه شته ورو زمانه بغیر قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا اغي ورته مونږه مخالفت نه د کړستا د وعده د وخت نه په خپل اختیار سره ملک مونږ خپل اختیار کې نو دا د سامری را باندې کم بخ زور ورشو او د بیلاری کړو ولكننا حملنا اوزارا من زينه القوم مونږ باندې بارشوی او درانه شوی را باندې کالی د فرعون د قوم اصل کې دا څه و دا کوم مشهور خبره ده او تاسو ته پاتم ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مکه معظمه کې و نو خلکو سره خپل امانتونه یې خو ذکر چې رسول الله مبارک صادق او امین او د خلکو امانتونه ور سره پراته په وجود د دې چې هغه خلکو وجههم نو بیګاله په دې خلکو حمله کوله او پیغمبر پاک ته حکم وشو چې ته مدینه ته هجرت وکړه نو هغه خپل کټ کې علی رضی الله عنه سملو او ته وی چې سارشي نو دا د امانتونه پر دې پراته دي هغه په خلکو لور کې نه بیا په ما پسې راځه دا امانتونه سره هم دا کفار وي خو هغه د پته و چې دیم خو دشمن خو امانت کی خیانت نه کوي وره نو دا قشان چل دی بنی اسرائیلو کې مو دا فرعون خلکو دا غلط قوم قبیله خلکو دا غلط هغه دې سره خپل امانتونه یې خو او هغه د سرو د سپینو په شکل کې نو په بیړه کې خو دې را روانه ده نو په یو کور په شګونو شو ګرځي دی چې تاسو خپل امانت واپس واله او اخوا فرعون ور پسې لګېدلې او دې خورا منډې والې چې د سمندر نه راپورې واده اوسې چاله ورکو اخو دا دور نه دی چې دینې ټکټ واخله ورشه ورې کوه او یې ټي جي اس له ورکه چې ویې شي پس مونږ کې خو بحر قلزم راغې اوس به څنګه ور نو سامري وته راوړې مالې راوړې نو مونږه غټول کالي را جمع کړو دلته مور اته وته کړې ولګاو چې ټولې ویلې کړو سره اوس پیر ټول ویلې کړو او دا غینې ښه جوړ او عجیب ښه دا و چې هغه وازونه کول ته ښه نو بلکې د خپلې وازونه خاطر چې څنګه ښه وازونه کوي نو جوړ موسی علیه السلام هغه ته ویل کدا یې شکرې دا خبره ده نو مونږ باندې بوت شو مونږ باندې یې راړولې شو اوزارن بوجونا اوزار د وزر جمع وزر بوج ته وای من زینت القوم د دې قوم یعنی د فرعون د قوم د کالو بوج تا په مونږ را راولې شو فقذفناها نو مونږ غور وګرځول نو فكذلک القى السامري نو سامري ته لږه شی جو فاخرج لهم عجلا نو هغه جوړ کړه د دې لپاره راوی استداغه کړی دی یا یو شی دی په هغه ګرم کړی دی کنه مګر نو ښه جوړ کړ عجل جسدن
چاگئی وجودو لہو خوار چاگئی آوازو نا کول باقیدہ آوازو نا کول دا آوازو نا سنگا کول مداوئی مخی رازی اگر تی دیکی یو بل رائع مشتا فقالو نبیوی سامری هذا الہکم و الہ موسیٰ دا ستاسم خدای دے و دا موسیٰم خدای دے موسیٰ تلے دے کوئی تور کے دا خدای پا تلاش کے آ خدای تدل تا پاتے شوئے فنسیہ فنسیہم دا مطلب دے چی دا موسیٰ نقبل خدای ارشوئے دے دلتا تلے دے کوئی تور تا افلا یرونا نو اللہ اسوئی آیا دی نلی دل اللہ یرجع الیہم قولا چیز کی خودی سر خبر ہے جو کولے تاسے خودی پکولا جوڑتا ولا یملک لہم ضرر ولا نفع اور نی دیل ضرر اور کولش نی ولا نفع اور کولش نو دی دا سوچتا تو او موسیٰ علیہ السلام چیستا نو حارون شاہ تپریخے ہو حارون علیہ السلام آتی نیو کلمہ شروع خدا دا چی بنیادی پیغمبر کو موسیٰ علیہ السلام دے اغیر تابع ہے نو آغت ایوئی چیتا با دی نگرانی چو واپس را گی دی پا داگا قہ رختاو نو پا یو لاس بانے داگا نا سرو نیو او پا بل لاسی تینا گیرو نیو او پا دان پس راخ کرو و تیوی تا دا خلق کو یولنا اگو تیوی یبن ام لا تأخذ بلحیتی ولا برأسی اے زمان دا مور زویا زمان سر و گیر مرا رانسا زه ریدم چې ته په بیا وی چې بنی اسرائیل کې ډله بازی پیدا کړه لکه چې ما ته خبره کوله نو څوک به زما طرف ته څوک به طرف ته په یو بل وکل کوي دی نو ما یې صبر وکړ چې تراشه نو بیا وسه فیصله کوي ولقد قال لهم هارون من قبل هارون ته دې نه مخکې خنه نصیحت کړو او دوی وته ویلو چې یا قوم انما فتنتم به تاسو ګورئ بل یو ما یې کې مبتلا شوی دا څه کوي و ان ربکم الرحمن او استاذ رب الرحمن بادشاہ دے فتبعونی تو زماتا بداریو کے واتیعو امری او زماتا حکم اطاعتو کے لیکن زم پیغمبر امدق دے خدا را جیغیبا نقو آگا لگا غالب شو یو قہر پہ غالبو اندوانو بانیو شی غالب تا سوکو رہ جاتا اندوان عذاب کے مبتلا جت دیتا میرے تو بھئی پدے راجستان کی جو دیر لوے مندر دے دیر لوے او اغا دا منگکان و مندر دے خواد ایکی بوتان نشتا اغی کی پلے کنو منگکان دی پلے کنو او اغی ساتی لڈوان پہ خورئی ماستو پہ کچھ پہ روے سچو گوڑی پہ خورئی او پا اغا سچو گوڑو کے والے لڈوان جوڑی او اغا پا اغا منگکانو خورئی او دا بار نخلق راجی او چاپیر اغا منگکانو تا پسجدہ پراتے ایا پا دے اقوضا پلے کنو منگکان دی او خلق تا پراتی او سرون او دخکتا کلی او شادی شدہ جوڑی تازہ تازہ چی وادو کی نو نیکان خلق چی تازہ وادو کی چنہ او پیسی و سرائی نو لڑ چی عمری لے نا جی ناوی مروست داو شاڑولا مراغ لے شاڑولا و ناوی دوارا منگا کانو تا پس اجدہ پراتی دی یا خوزائی زمانی تا نا موری و تاویلی دا اگا لک مورا اگر ٹی وی والا تیرا تپوس کرے دا تا سوسل راغ لی انگریزان دی کنا اگر چ سوبدی نا انگریزان دی پروگرام چ سوک کئی نا الگ اگر مور تو وی تی مونگا منخ تا کڑے وا منخ تم کڑے وا اچ مون وا دو شی نم بیا با لگا تا بزو چو ہا من درتا اے اللہ زماری تو دا وانا شی دے ہا نن نو می چو ہا من در نہ دا ہو نو دو تاوی ستاسو رب رحمان بادشاہ دے اب بالاتر ذات دے زمان دا خبر اطاعتو کی قالو اغیبانی غدر غالب و کفر اغیبی لن نبرح علیکی عاکفین من با ہمیشہ یو جدہ دے اعتکاف بکو ان دے تبا ناسی جدہ دے نبتاوی کو حتی یرجع الینا موسیٰ تردے جی موسیٰ واپس رائشی نو موسیٰ علیہ السلام قار اسم قار جنو صدا خبر دا قار و نو بس قال یا هارون و تیوی یا هارون ما منعک اذ رأیتهم ضلوا چی دی گمراہ کی دل او تا و تکاتو نو تا منی کول نا
تازه خلق تسوی نه نو څنګه وته وی چې خدای زما غوستا په جن طبيعت نه چې را باندې کوم په ما هو د نزیته مې وته کړې الله تتبعني موسی هارون ته زما تابعداري نه کوله افا عصیت امری تا زما د حکم نه پهلا فرضی کړل د خلق ته د نزیت نه کړې قال هغه وته وی ابن امه اے زما د مور زویا ابن امه دا مطلب دی دا څه وته ولې نه وی زما رورا ځکه چې دا مور په کې درا ولم کنه چې دې جدال لګ نرم شي دا مور دا نن داسې دی چې دې سره بد ده دا طبیعت لګ سور شي مما وته وی زما د مور زویا لا تاخذ بلحيتي ولا براسي زما نه سره وګيره مور انسا دې نه پته ولګي دې په یو لاس ته نه سر نیولې په بل لاس بیت نه ګيره نیولې اني خشيت ان تقول غير دم چې ته بیا وې چې فرق بین بني اسرائيل کتاب بنی اسرائیل کې ډله بازی پیدا کړ تفریق دې پکې راوسته ولم ترقب قولي او زما د خبرې انتظار دی ونه کو څنګه چې څو خلک مې وخوښي څو بل خوښي او وایم به شي نو موسی علیه السلام پوه شو چې نه هارون خو خپل ډیوټي کوي دا پوه شو خلک خراب دي نو سامری ته متوجه شو هغه ته وی قال فما خطبک یا سامری یو و سامری تاسو حال دا تاسو چل کړی دا سړي اوس اسخه ولر دی وزن هم کوي ښا هغه وزن کوي نو موسی علیه السلام وریا نه دي دا نه دا وزن څنګه وځي او شی د سرو جوړ دی او وزن کوي تاسو حال له قال هغه وته وي بصورتو بما لم يبصروا به ما اولد الهغه شی چې هغه دین ولیدل زه په داسې خبرو پوهیږم چې باغی دین نه پوهیږم دا قوم یادو دا خلق یادو بصورتو ما قولی دا بما لم یبصرو بهی هغه شی چې هغه دین لیده دی قوم او هغه داره چې چونکه دا خبره تیره شوه چې د جبرئیل تربیت کړو نو د جبرئیل پیژند نو چې کوم سات کې مونږ د دې سمندر نه راپورې وتو نو دغه سات کې د اسبان جبريل ناس او ما او کاته چې دا جبريل وکاله په اولګي دا کنه په اثر پس مو کوانه او هغه په کله اوچته کړه نو خو شګي وي د سمندر په غاړه وټولې شګي خو چې هغه وکړه دا اثر په اوچته شو ملانه باندې باندې شنو ايمانه ماشين کې راغته له ما ته احساس وشو چې چونکه دا جبريل دې نو دا خو روح دې کنه ايو روح دې او روح په سيزونو کې ژوندون پیدا کوي نو دا د اوچي شګې نه کوم دی نو شینکی را پیدا کیږي د دې خپې په لګېدو سره یره دې خپې چې دا کوم شګې دې کې څه چلې نو زه ورغلم نو اقا شینکی هغه ځای مې لګرو چې او جیب کې مې واچو دا سمندر نه راپور وته نو چې دا چیز مې کنه جوړ کړ دا سې مې جوړ کړ نو خپل کې مې ولا هغه شګه واچو چې کوم مې دا هغه خپې نه وچه تا کړو شي وازونه جوړو کړو ما دا خو پتا وځي ته په دې خپګه څه چللې ته نه خپل لګي نو دا لغو شي نو دا یوې چې فقبض تو قبضه تن ما راوچې تا کړه یو موټه قبضه چې موټه کې څونه شي راځي هغه ته قبضه وایي من اثر الرسول دا رسول نه مراد ګوري جبريل له د جبريل د قدم نه ښایا دا غدا اصل قدم فنبذتها نو هغه می ور اوښتا رضا په خپل کې نه وکذالک سولت لی نفسی ادا شی ما ته ظلم په خپل نفس را ته مزین کو په ظلم را ته وای چې دا به دغه شانی نو واقعیا شانو سمې او غړو بس او دغه رمباړې شو رو کړې شي قال هغه ته وای فذهب ویزه فإن لك تدا پر ادا فی الحیات پ ژوندون کی دا خبره ان تقول چې تب همیشه دا وې لا مساس جنگی ګیرا پورې ما دا داګه عذاب شو چې کچ می نات زګه چې تبور لناس ورولونه په سړی بم تبرات لا په بم رات لا او خلق بددن ځان ساته او ته بد خلق نه ځان ساته دوړو طرف ته نقصان و ان لک موعدا او استاد پر دا وعده یو وخت دی لن تخلفه چې تبدا غینا بچکی غینا
اخپل وعده ته ورسه او اوس هغه خپل خدای ته د ګوره چې هغه تا کوم خدای جوړ کړو او خیر جوړ کړو اوس هغه ته ګوره وانظر الا اله کلذی زلت علیه عاکفا هغه خپل خدای ته اوس ګوره چې دا ته نه تاویلې لنحرقنه مونږ به دا اوس سوزو به څنګه چې تا کایلی ویلی کړو دې دې ته جوړ کړو مونږ به اوس دې ویلی کړو او ثم لننصفنه فی الیم النصفا او بیا به مونږ دې اولو نلو به په سمندر کې او به ونلو بس اوس دا د سامری دا یو خبره چې ما د جبرئیل د اس د قدم هغه شګه راواغسته هغه مې سخیله په خوله کې واچوله او هغه آوازونه شروع یو ننن می فیصد علماء مفسرین دا قدیم او جدید ټولو په دې خبره اتفاق دی چې دا شان چل شوی دی چې دا سدی کې دی دا د سویل دی دا که ځای وازونه څنګه کول او هغه وی چې ما دا څه کړی دا څه کړی او دا دور جدید یو شخصیت وفات دی اوس هغه یو ډیر عجیب خبره کړه اغه دا وی چې څنګه انې په دنیا کې د یو سړي د پاره د ټولو نه خطرناک ترين شی څه دی شرک شرک نه خو په امر زنيشتہ نو چې هر کله دې مشرک دی او خلک په شرک آماده کړل او خلکو تداوی چې د موسی خدای داده هغه پریخه دی او ته دې کوئی تور تا نو چې اوسړي دومره غټ دروغ وای او دومره غټ شرک کوي نو خدای خبر به دروغ کړی کنه چې دا ماده جبرئیل د په نه حاولی دا هغه مې روښه تکړه کوو کې به ما چول دا خبره دا ټول خبره به دروغ کوي دا خدای د ځان په جوړ کړی دا خبره به د ځان جوړ کړی او که څوک دا سوالو کې چې بیا هغه وازونه هغه دا شي څنګه وازونه کول نو دا خو زه دونه خبره نه ده دا خلکو د ماشومانو له وازونه شي نه چې تاسو راګي هغه کې هغه پهلې غونډې چې زه ورو کې نه پونکی وای چې بیا پرې دی بیا وای هوا په دې راځي کنه اش پهلې په کې لګې دي نه باندې هوا دې راځي نو هوا سره هغه پهلې وای نو دلې هم شاته او مخې ته زوري کړو نو چې هوا به لګې ده نو هغه هوا په کې چې سرکل خوړو نه دا आवाज وته دا چې یو شی یو نو دا خبره اومس نه سه یو پټي غونته کې سه یو فیصد ځای ونی شي خدای دې اکثریت چې کوم دغه له صحابه دا وخت نه دا تابعین دا وخت چې کوم راي ده نو هغه دغه چې دا ته څه وي اوم دا کار کوي دا غي وځه وځه دا نه چې زه دا کو پر وره او کنه دا کار یو کو او نو چې دا د کوم د جبرئیل د خپل د قدم نه خبره کړی ده نو الله تعالی په رد نه کړی اسه کدا خبره بالکل دروغ وي کنه او دا داسې نه وي کړي نو بیا خدای ویلی چې دا نه دروغ وي تاسو نو موسی علیه السلام مون او ته ونه ویل کدا خو دروغ وي تاسو خبره ونه معلومی چې دا کار هم دغه شان شو او بعد وخت یو ناکار سلیتا چې دا څه کاری چې هغه نه کانو ته وري نه کاری تاسو شته مثالونه د بدر په جنگ کې د بدر په جنگ کې شیطان بعینه شیطان ابلیس اغه یو کافر له پلاس کې لاس ورکه او ري وسته ميدان جنگ ته راځمړ او په خپل د خپل ځان نه د یو قبيله سردار جوړ کړو او دې د لاس نیولو وی ګور تاسو په غی باندې مسلمانانو باندې تاسو یو پدرې خو که زه بیا هم پوه شم چې تاسو حالت خراب دي کنه ما خپل قبيله ته سوال جواب کړی او په زرګونو خلک بدل امداد لراځي تاسو اوس ور پکې ځئ نو الله پاک ویلي دی قران کې چته کله لخر یولی دی کنه او هغه لخر او کې فرشتي یولی دی چې دبر نه راکوځي دی نو دا غنه خپل لاس خلاص کا ورته وی ځن الله له مو ورته پوس انی اخاف الله زه خدای نه لګم ځن الله هغه ول ډیر وازو دا ورکول پاتې او شیطان او پنا شو بس نو ګوره دا سنت صحابه د فرشتي نه کارې دی شیطان ته کارې دی نو دا بل وخت دا الله تعالی د بازي تکوینی حکمتونو د وجه نه بازي زونه نیکانو ته نه کاری بدارو ته کاری جادوګر جادو کار کوي اده مولا ادم باندې کار نه کوي نه چلی نو دا
دل تم دا سے شوی دا چھے دا سے کار کرے ورپسی چھے کم دینو دائیو مسئلہ زوتا رتول واری چھے بعض حضراتو دا دے سامیری دا دے خبری او دا دے پس منظر او دا دے نتیجی دا دے طولوی دا ہندو سیولیزیشن سر تانا بانا تڑلے گا او گو رہتا سو دا ہندوانو دا تہذیب سرا دا غیر کلچر سرا دا سامیری دیر لوی ربط و مناسبت ہے. مثال بتاو رس کے جوڑ کرو دی دا گوائی عبادت کے دی گوائی تمور ہوئی وہی تو پلار نہ ہوئی گوائی تمور ہوئی او عجیبہ خبر ہے بلا دتا موسیٰ علیہ السلام ہوئی ویتزا ستا پا جن کے ستا سزا داشتو چی تب خلق و طویع چی ما پور اللہ اسمان من کیا خواستان کی پا زرگون و کالا تیر شوید نو چی پا یوسیز بانی زرگون و کالا تیر شوید نو کہ خام خام بیا شی اولی ٹپیر شکا نا خدا چی اگا اصلی بنیادی ای او شی نور تحریف را تحریف شی و گٹ وٹ شی مخی روزو شی نو پاگے کی یہ خبر ادا جتے تے تب ما پور اللہ تب چا پور اللہ نشی جنگو تا پور بس کلا نشی جنگو خل کو تب ما پور اللہ سم جنگو ہندوانو کی چوت چا تا وشیش تا کنا برہمن لہ خودی شودر لاس ورڑی گوتے تے پرے گئی ما پور اللہ بنے جنگے پر دا یو تسلسل دے یو شیر روان دے پکے نیچ ذات والے بر ذات والے اللہ سے جوڑو لے اگر تو خبر اور یاد دے جو پرے گئی تا خبر ولے او پرے ما کو گونو کہ تا پولیس آواز را دا چوت چا سے لام احساس بیا ورته وی وی ته بده دے اوس دے خپل خدای ته ګوره دا بدل مونږ اوس وځو او په بوکه به واچو مړي سوځي او بوکه اچي کا هندوان مړي سيځي او بوکه اچي ګنگا کې دا یې بل یو شیخ بل تاسو ته پته ای په هندوانو کې زیړ رنگ ډیر زیات محبوب دی زیړ رنگ ډیر زیات خوښي او هغه چې هغه مغوالا لکړو نو هغه خدای پاک ویلي فاقع اللونها تسر الناظرین زیړ غوالا لوي بني اسرائیل نو یې زیړ غوالا لکړو هغه ځلوالي دلته راغلي هندوانو زیړ څادرونه ټول هغه کټاتلې دي هندوانو هغه پر نتا یې زیړ څادرونه په سر کړې ټول داسې نور بلا شي سیزونه دي نو دا یو نسبت دی د سامیری د دې وجه نه بل کلام آزاد صاحب ویلي چې زما دا خیال نه چې دا سامیری د هندو او دا د انډیا نه تللی نو یا خو دا تهذیب د دې نه خواتلی دی هغه دې خو راغلی خو یو نسبت شته د دې وجه نه اوس تاسو وګورئ هندوستان اسرائیل ګډ جوړ کړه نه انډیا اسرائیل ګډ جوړ یو سړی دی د هغه نوم اسرار عالم دی هغه یو کتاب لیکلی په دجال باندې نو ډېر عجیبه عجیبه معلومات دي پکې ډېر عجیبه عجیبه دنیایي جدید معلومات پکې ډېر زیات دي په هغې کې یو خبره کړې ده هغه ویلي چې دجال به راځي خو زما دا خیال دی چې هغه دجال تېر دا سامیری دی خبره غلطه ده وایه ښه هغه خبره غلطه ده خو هسې تاسو د معلوماتو دپاره وایم وی زما دا خیال دی چې دجال راځي نو دا به راځي خو دا به دا سامیری وي ځکه تاسو وګورئ وي موسی علیه السلام ورته خدای نه دي ویلي چې خدای دې ته هلاک کړه مردار شي ورته یې ویلي څوک به دا پورې لاس نه شي جنګولی تا پورې به ته به چا سره لاس نه شي جنګولی او ورته یې ویلي دي وی ځه ژوند دې داسې دی چې څوک به دا پورې لاس نه شي د مرګ یو ده نه دي ویلي نو یې دې ته پټ دی ته په ګوټونو کې به ناستې او قامت سره به نږدې روځي او دا به هغه دجال وي دا خبره غلطه ده ګورئ د محققینو په نیز دا خبره غلطه ده خو هسې تاسو لپاره مې نو دا رشو بیا هغه تورات ځان سره اصل کې روړو نو د هغې نه وروسته بیا د تورات تخته هغه بني اسرائیلو ته واله کړې او په هغې باندې دغه شروع شو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولقد اوحینا الی موسی او په تحقیق سره مونږ وحی کړی و موسی علیہ السلام ته ان اسر بعبادی چې ته د شپې بوزا زما دا بندگان فضرب لهم
نو ته جوړ کا د دې د پارا طریقا یو لار فی البحر په سمندر کې یبسا اوچا لا تخاف درکن تبا نه یریږي درا لاندې کېدو نه ولا تخشا او نه به یره کې د ډوبېدو نه فأتبعهم فرعون نو فرعون دی پسې شو بجنوده سرد خپل لخکرو فغشیهم من الیم نراخور شو پا اغوی بانده دده سمندرنا ما غشیهم هغسا تراخور شو پی و اضل فرعون قومه او گمراه که فرعون خپل قوم لرا و ما هدا اللہ روتا انخولا یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیلو قد انجیناکم پا تحقیق سرا مونگ تاسول نجات در کرده من عدوکم ستاسو دا دشمن وواعدناکم او مونگ تاسو سرا وعد کردوا جانب التور الایمن په طرف خی د کوه تور ونزلنا علیکم او را کوزګړی مو پتا سو باندې المن ترنجبین والسلوا او مرزان کلو من طیبات خوراک کوي د پاکیزه سیزونو نه ما رزقناکم اغا چکم مونگ تاسو لدر کری دی ولا تطغو فیه او پدے کے سرکشی مکوے فیحل علیکم غضبی ورنا نازل بشی پتاسو زما غضب ومن یحلل علیه غضبی او هغا سوک چی پچا زما غضب نازل شی فقد هوا نو دے برباد شو وانی لغفار ابیشک از مغفرت کون کے ما لمن تابا اگا چاہتا جی توبہ اوباسی و آمنا او ایمان روڑی و عمل صالحا او نیک عملو کی ثم اهتدا او ہدایت عمومی وما اعجلك عن قومك او تسشی پا تلوار راوستے دخپل قومنا یا موسیٰ اے موسیٰ قال اغوی هم اولائی اغوی علا اثری زما پا قدمونو دی وعجلت الیک ربی او ما تلوار پکڑا تا طرف تا اے زما ربا لتردوا چتر ازاش ہے قال اللہ او فرمائل فإنا قد فتننا قومك پس بے شک پا تحقیق منگا ازمائش کے مبتلا کری دی قومك ستا قوم من بعدك ستان رستو و اضلهم السامریو او گمراہ کری دی دوی سامری فرجع موسیٰ الی قومه پس را واپس شو موسیٰ علیہ السلام خپل قوم تا غضبانا غصا اسفا خفا قال او ویوی یا قومه اذا ما قوما الم يعدكم ربكم آیا تاسو سرا وعدا نو اکل استاسو رب وعدا حسنا وعدا خل افطال عليكم العهد آیا اگت شویدا پتاسو بان زمانا
ام اردتم او کنت تاسو اراده کړی دا ان يحل عليكم غضب چې نازل شي په تاسو باندې غضب من ربكم ستاسو د رب د طرفه فاخلفتم موعدي نو تاسو زما د وعدې نه مخالفت وکړه قالوا نو هغوی وویل ما اخلفنا موعدك مونږه مخالفت نه دی کړی ستا د وعدې نه بملکنا په خپل اختیار سره ولكننا حملنا ولیکن په مونږ باندې رابار کړی شوی وو اوزارا بوجونا من زینت القوم د دې قوم د کالونا فقذفناها ناغه مونږ را وغورځول فكذلك القى السامري نو دک شان چل اوک سامري فاخرج لهم نو هغه جوړ کده دی د پاره عجلا یوسخی جسدا چې یو وجود له خوار چې आवाजونه کول فقالوا او وی هذا الهكم دا تاسو خدای و اله موسی او د موسی هم خدای دی پنسیا نداغه نه يرشوي دی افلا يرون آیا دی نویني الا يرجع اليهم قولا چه دا سخی دیل دا سخبر جواب نشی ورکولی ولا يملك لهم او نه اختیار مند د دې د پاره ضرر ولا نفع نه د ضرر او نه د فائدې ولقد قال لهم هارون او په تحقیق سره ویلی و دې ته هارون علی السلام من قبل د دین الواند یا قوم هذا ما قوم انما فتنتم به تاسو ازمایل کیږي په دې باندې وان ربكم الرحمن ابشک تاسو رب رحمان بادشاہ دی فتبعوني زما تابعداریو کې واطيعوا امري او زما د حکم اطاعت وکې قالوا اغي وتوي لن نبرح مونږ همیشه یو عليه عاكفين چې ددنه بتاوي حتى يرجع الينا تر دې چې را واپس شي مونږ ته موسى قال نو هغه موسى عليه السلام وي يا هارون اي هارون ما منعك تسهي منع کړې وي اذ رأيتهم ضلوا فأغا وقت تا دي أولي دل تي گمراها كي دل ألا تتبعني تا دي مني قولنا أفعصيت أمري آيات تا زما دا حكمنا خلاف ورزي کرد قال أغوة توي يبن أمة اي زما دا مور زويا لا تأخذ تمرا نسا بلحيتي زما گرا ولا برأسي او زما سر اني خشيت زير دما ان تقول چتب و فرقت بين بني اسرائيل چتل وزير پیدا کلا بني اسرائيل او کے ولم ترقب قولي او زما د خبر انتظار دی اونکه قال موسی علیہ السلام اوی فما خطبک ستا سحال لے یا سامریو اے سامریا قال اگر وتوی بصورتو ما اولید بما لم یبصرو به هغه شی چې دی نلید
فقبضتو نمائی رواغش قبضتن یوموٹے من اثر الرسول د جبریل د قدم د نخینا فنبضتوها نا اغم پک واچو وکذالک سولت او دکرنگی مزین کا لی ماتا نفسی زماد نفس قال موسیٰ علیہ السلام وتوی فذهب وذا فإن لك فاستاد پارشتد فی الحیات فجون کے ان تقول دا خبرت تبوے لا مساس چلاس مروڑے وإن لك موعدا او استاد پار دوادی و وقت دے لن تخلفه چه تاثر پا داغین مخالفت نکی وانظر او تکو گورا الہ الہ کا خپل معبود تا الذی زولت علیه ہاں چه تا ہمیشہ بھی عاکفن چه پاغی دے پاغین تاوی دے لنحرقنه نمون بے خام خاسیزو ثم لننصفنه او بیا بے نلو فی الیم میں فسمندر کے نصفا فنستو سرا مون بے کخیر کونی میں بیا تو ہاں او پرون چی کم مرگری نور آگلی نغید پارے ہو بیا دا اتوار پورت دا ختم نبوت دا جلسہ دا دے کے شرکت ہو کے لکتا تا پارا ہو کے شرکت ہو کے جلسہ پا بسار پا تب اجی شروع جا و مجی گر ماندر پورے دا ادگاہ کی شمسی رو لیتے اللہ ہوں خدای زمونگا دا ایمان افادت زمونږ د بچو او زمونږ خزو او سبو او لویو او وړو د ایمانونو حفاظت د اعمالو حفاظت یا الله د دنیا او آخرت د ټولو شرونو څخه مو وساته د دې کانفرنس په حواله سره خدای ته څومره خلک راځي دی دلته علما راځي عام خلک راځي خدای د ټولو د ایمان حفاظت وکړي د اعمالو حفاظت وکړي د زمینی آسماني شرونو فتنو مصیبتونو نه ټول محفوظ وساته دباران نا دا دلی توفان دے موساتا یا دا مکی دا خلق دا شرف اتنو نایم مخلوم ساتا نای دا دنیا دا اخیرت هر آر خیر کسانا تا فیر مبا مختلف اون کنسی او چه دا کمو پیتنو شروع نای پا